آیا فریم ورک او لایبرری یو شی دي؟ کنه نو ولې پایتان کې نمپای او پانډاس ته لایبرری ویل کیږي خو جنګو ته فریم ورک ستا لپاره قوانین ټاکي، نو لایبرری بیا څه کوي؟ نن به دا راز معلوم کړو. ګورئ لایبرری د فنکشنز او کلاسز او ماډیولز یوه تیاره مجموعه ده چې د ستونزو د حل لپاره کار کیږي او ستا سره په کوډ کې مرسته کوي تر څو یو څه په منظم ډول استفاده کړي او ویې لیکي. یعنې بل چا کوډ لیکلی وي ته یوازې امپورټ کوي او استفاده ترې کوي، هغه څه چې تا په کار دی یو ټول باکس ده. فرض که ته کور جوړوې فریم ورک چې دی هغه ستا ته سټرکچر او نقشه تیاروي، صحیح ده؟ هغه تیاره نقشه او سټرکچر دی. لایبرری بیا تاسو سره ټول باکس دی، یعنې د وسایلو یو باکس دی. کله دی چې اړتیا وه مطلب یوه وسیله ترې راواخله او ویې کاروه او نورې وسیلې دې که نه وي په کار هغه مه کاروه. لکه مات یوه لایبرری ده، صحیح ده؟ نو په مات کې اس کیو ار ټي یو فنکشن ده. دا اس کیو ار ټي یو ټول ده په دو ټول باکس کې ته را اخلي او دا دې په کار دی. غواړې چې سکویر روټ معلوم کړې نو بس هغه راواخله او استعمال یې کړه. یوازې فنکشن استعمالوي. خو لایبرری درته وایي چې پروګرام څنګه ولیکي. او مشهورې لایبرریز پایتان کې چې کومې دي نمپای ده چې هغه د عددي محاسبو لپاره کارېږي، او بله هم پانډاس ده. پانډاس د ډیټا انالیسس لپاره کارېږي، کومه چې ډیټا ساینس کې کارېږي. او مارچ پلاټ لیب ده چې ګرافیکس او چارټس موږ ته ښایي. هغه په واسطه موږ ګرافیکس او چارټونه موږ جوړولی شو د خپل ډیټا تر څو ویژول ډول یې خلکو ته وښیو او په اسانه سره ډیسیژن میکینګ ترسره کړي. ریکویسټ چې کومه ده ځان ته یو بل لایبرری ده چې ای پی آی ریکویسټ لپاره استعمالیږي. اوس یو بله مهمه برخې ته راورسېږو چې لایبرری وی ایس مطلب فریم ورک. ډېری کسانو سره دا پوښتنه وي چې د فریم ورک او لایبرری ترمنځ اوس اصلا هغه فرق څه شو؟ زه به د دوه ډیفرنس درته ووایم چې ډېر مهم دي. یعنې لایبرری چې ده یوه وسیله ده چې ته یې کاروې، خو فریم ورک چې دی بیا یو انوایرمنټ دی چې ته پکې کار کوې. ډېر مهم فرق دی. فریم ورک یو انوایرمنټ دی چې ته پکې کار کوې، خو لایبرری یو وسیله ده چې ته یې کاروې، ته ټولز ترې اخلي او کاروې. خو فریم ورک بیا یو انوایرمنټ دی، ته پکې دننه کار کوې، تر مخ شی موجود دي هغه استعمالوي. او بل فرق داسې تاسو زده کړئ چې هر فریم ورک له ډېرو لایبرریز څخه جوړ وي. یعنې په یو فریم ورک کې زیاتې لایبرریګانې موجود وي، خو هره لایبرري فریم ورک نه وي. دغه دوه ډېر مهم فریم ورک مطلب ډیفرنس دي. تاسو باید زده کړئ. نو ملګرو که ویډیو مو خوښه شوي وي ملګرو چینل سبسکرایب کړئ، له ملګرو سره شیر کړئ او ویډیو لایک کړئ. که کومه پوښتنه وي کوم مشکل وي په نورو موضوعاتو کې نو کمنټ کې راسره شریک کړئ تر څو په راتلونکي کې هم د هغه په اړه زه ویډیو جوړه کړم تر څو زموږ خپلو افغانانو هغه کومې ستونزې هغه کومې پوښتنې هغه ورسره حل شي. نو دا به موږ او ستاسو ته ډېره ګټه وکړي. نو خدای په امان، ښې چارې. خدای په امان.